سواد تاجرانو او د تاجر تنظیمونو متفقه فیصله لمخه د املاماتي گرانی سی واقع دا او د بیروزګاری بجلی او ګیس لوډ شیډنګ او په ملکن ډیویژن کې ټیکس لاګو کولو خلاف به سبا یعنی 15 جولای باندې په ټول ملکن ډیویژن کې تجارتي مرکزونه بند وي او د سواد سره سره ټول ملکن ډیویژن کې به کاروباری سرگرمیانی معطل وي. تفصیلات تر مخه سبا په ټول ملکن ډیویژن کې مکمل شټر ډاون هرتال وي. ملکن ډیویژن تاجرانو صدر عبدالرحیم وینا د هفتې په ورځ په 2 جولای په سواد پریس کلب کې د سواد سوداګرو د احتیادي مشر او د ملکن ډیویژن تاجرانو صدر عبدالرحیم په مشرۍ کې د ملکن ډیویژن په سطح په سواد پریس کلب یو مشاورتي غونډې وروسته په دې خبره زور راوړی شوی دی چې په 15 جولای د منګل په ورځ باندې به په ټول ملکن ډیویژن کې مکمل شټر ډاون هرتال وي. او په اخره کې د ولس مشر صدر عبدالرحیم ویلی دی چې موجوده حکومت ملاماتی گرانی سی واقع دا او بیروزگاری او بجلی گیس لوڈ شیڈنگ او په ملکن ډیویژن کې د هیڅ قسمه ټیکس منلو ته تیار نه یو. که زمونږه مسلو کې د دې هرتال باوجود څه کمی رانغې نو مونږ به د دې حکومت خلاف یو نالیدلی تحریک شروع کړو. عباس یوسفزئی، آزادی ډیجیټل، منګوره، سوات.